السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم روح سنة كره ده شيء يود علم تركي علم ترى كيف فعل ربك بي لدغة صورة تراويك يبل ده حيب هستانا ودي واي بحرك ينست السر محترم بحرك يبدغة واجسته شيء بتراوكي ختم ده قرآن ده هم سنتي انه او ده علم ترى كيف فعل ربك بالفعل لدغة صورة انه دلت يو ختم إذا فكر علي با عند حفظ بتراوكي نو بسبب كي باركستا كسوك ده گرمي په واجب باندې يا ده بدن ده درندوالي په واجب باندې هغه دا کوچنی تراوي کې په دې کې څه مشکل نشته. والسلام عليكم ورحمة الله.